موږ بې غیرته نه یو. که ټي ټي پي ده، که بیلې ده، که هندوستان دی او که سپي دی، په ډاګه مو دا ناره کړې ده او تر مرګه به کوو. इनका ये ख्याल था कि बलूचिस्तान खाकम बदहन पाकिस्तान से दूर होने वाला है. जन साहब आपने कहा था कि इनकी 10 नस्लें इसको पाकिस्तान से दूर नहीं कर सकती. मुझे यकीन है इस जोश और वलवले को देख के मेरे दरीना फिक्री नज़रियाती दोस्त वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज अहमद बुगटी, काबिल कदर असफंदियार काकड़ जिसने आज इस जलसे को बुनियादी इंतज़ाम की जिम्मेदारी थी, हमारे बुज़ुर्ग दोस्त मीर आसिम कुर्क गोलू, मेरे कुलीग दिनेश कुमार और बाकी जितने भी सामीन हैं, अगर किसी का नाम मैं भूल रहा हूँ, अस्सलाम वालेकुम. खबर पर पश्तो क्यों को ब्या पर उर्दू क्यों अजदानो زه چې په لاره را روان وم نو داسې یو اتیا نوي کاله شاته لوړم. زما نیکه مرحوم الله دې جنتونو په نصیب کې ډاکټر نورالحق با عبدالخالق خان له راتلو. د عبدالخالق خان سیاسي کردار او سیاسي مقام له دې علاقې پټ نه دی. زما نیکه او اکبر خان کاکو دواړه له علیګړه راغلي. پس له هغه چې دوی وفات سو، زما پلار له سرور خان کاکو سره، له خالد خان سره، له مالک خان سره، د درو سرو سره همدغه رنګه تعلق یو لکه دی چې د عبدالخالق خان وراره. بیا دی ورسره وفات سو. بیا زما که د کاکو ذکر دلته موږ نه وکړو، ډېر زیات توبه وکړو. نن چې خدای زه کوم مقام ته راوستلی یم، په هغه کې د سرور خان شفقت، په هغه کې د کاکو مهر، محبت او احترام په هغه وخت کې د مشترکوي چې دا انوارالحق هېڅ چا نه پېژندی، خو سرور خان پېژندلی و. الله دې اډ اډ په جنت کې، الله دې د دا مقام وچت کی او دا د درو نسل تعلق به زما بچي او ستاسو بچیان او د اسفندیار او د اجاز بچیان د دا کورنۍ او د علاقې د بچیان سره انشاءالله تر 7 نسله به وي. عزیزانو، زه به دا ووایم چې شاید زه علاقې ته ډېر نه یم راغلی. وایي خوشحال بابا وایي په شان د خپله یاره بې وکیله بې رهباره، په شان د خپله یاره بې وکیله بې رهباره. زه خوشحال چې یګانه وم، یګانه یم لا تر اوسه. نو زما انداز بدل دی، زما فکر هم بدل دی، زما د خلکو سره تعلق هم بدل دی. خو ته یقین وکړئ چې زه له ته یم او ته له ما یاست. زه بې له ته هېڅ هم نه یم، زه بې له ته هېڅ هم نه یم. زه په تاسو ټولو فخر کوم. زه هم د کاڼ یم، زه هم د سرې خولې یم، زه هم د برشور یم، زه هم د زیارت یم، زه هم د بوري یم، زه هم د ژوب یم، زه هم د کلاودلا یم، زه هم د مستونګ یم، زه هم د دشت یم، زه هم د نصیر آباد یم، زه هم د ډیره بوکټي یم، زه هم د کولو یم، زه هم د بلوچستان یم، زه هم د سند یم، زه هم د پنجاب یم، زه هم د ګلګت یم، زه هم د خیبر پښتونخوا یم، زه د پاکستان یم. زما مینه د پاکستان ده، زما فکر د پاکستان دی، زما مهر، زما عزت، زما روزګار، زما هر څه له دا خاورې سره تړلي دي. د وطن سره مینه د حدیث مبارک مفهوم دی، نصف ایمان دی. چې کوم سړي له کوره سره مهر او محبت نه و، له وطن سره محبت نه و،
د هغه نیم ایمان خو د غیر رخصت دی. مه ژویرئ. مرګ له خودکش حملې باندې هم راتلی سي او له تبې هم سړی مري، په اکسیډنټ کې هم سړی مري، له جهازه بالایه که راوغورځېدی هم مري، چې په روډ روان یې هم مري، د ګولۍ په شهادت هم مرګ راتلی سي. موږ بې غیرته نه یو. که ټي ټي پي ده، که بي ال اې ده، که هندوستان دی، یو کسبي دی. په ډاګه مو دا ناره کړې ده او تر مرګه به کوو انشاءالله. د پاکستان دا حیاداره، غیرتمنده، باوقاره پښتانه، بلوچان، سندیان، پنجابیان، ګلګتیان، دا ټوله شایسته ګلان هندوستان یې راغورځوي. دا دوه ریاستونه ورونو جوړ سوي په یثرب کې، وایي ریاست طیبه وه، مدینه مو و په عربي کې و هر ښار ته وایي. دا یثرب په نامه یادېدی او مبارک له مکې چې د دې خوا ته رالی، نو دا طیبه سوه، پاکه سوه، صفا سوه، د ده له نور له برکته هر خوا ته رڼا سوه، منوره سوه، مستفید سوه. بیا پس له هغې تاریخ کې دا تجربه بیا په دغه نامه له پاکستانه شروع سوه، له پاکستانه شروع سوه او څه ناپاکي چې په دې کې موجوده ده، د هغه سنت په لار په برکت به دا بیا منوره کېږي، دا به بیا صفا کېږي، دا به بیا مستفي منزل ته رسي. د دې راغورځېدن دونه چندیانې اسانه نه دي. موږ هم فکر لرو الحمدلله، هم ایمان لرو، هم رڼا لرو، هم روحانیت لرو، هم مادیت لرو. قطعا زه نه تسلیموم چې موږ پسمانده یو. موږ بلکل پسمانده نه یو. خدای پاک و موږ ته هر څه راکړي دي. یا الله موږ ستا مشکوره یو، یا الله موږ ستا شکرګزاره یو، یا الله ته ګواه شه موږ له تا ګیلمن نه یو، له ځانه یو، له تا نه یو. زموږ لږ تا را ډېر کړي دي، زموږ نه څه تا را هر څه کړل. که څه کمی سته، که څه بیشي سته، هغه زما له خپل نفس اماره، زما له عمله دی، هغه به زه سموم، د هغه زه عهد کوم. په دا د عزیزانو په منځ کې، د دا قریبانو په منځ کې یو اجتماعي شعور به معاشرې ته ورکوو. د اسفندیار او زموږ وروستۍ ملګرتیا، که د بېروزګارۍ په حواله یي، که د علاقې د نور ترقیاتي کارو په حواله یي، د ملاتړ په حواله یي، دا سفر به موږ یو ځای کوو انشاءالله. او په دا سفر کې به زه ستی یو عام ملګری یم. زه دلته مصر نه یم، زما ډېر لوی مصران دلته ناست دي، سپین ږیري زه وینم. زه ستی یو کسر یم، زه ستی یو ملګری یم. ملګرتیا به انشاءالله په اخلاص کوو. او یو څه خبرې په آخر کې زه به په اردو کې وکړم. ښه دی چې دا هندوستان والا یې مو لږ واوري. په پښتو یې دونه سر نه دی خلاص और په پښتنو هم سر نه دی خلاص. मैं आप तमाम लोगों की इजाज़त से कुछ बातें अपनी कौमी ज़बान में जो हमने अपनाई इस हिंदुस्तान मुत्तहिदा, जब वक्त हिंदुस्तान था, बर्रे सग़ीर पाक व हिंद जिसके नाम से है, उर्दू को मुसलमानों ने अपने दिल व जाम में जगह दी, तफसीर की ज़बान बनी, कुरान के तर्जुमे के साथ उसका इदराक करने की ज़बान बनी।
ایسے لگا کہ آہستہ آہستہ اردو زبان ہی مسلمان ہو گئی. حالانکہ زبان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، لیکن اس نے اس کو اختیار کر لیا، وہ مختار ہو گئی اس کی. تو اردو ہمیں بڑی پیاری ہے، چاہے وہ کسی بھی لہجے میں بولی جائے. اردو کو کوئی پشتون اپنے پشتون لہجے میں اس کی ادائیگی کرے، کوئی بلوچی لہجے میں اس کی ادائیگی کرے، سندھی اس ادائیگی کو اپنے لہجے میں کرے، پنجابی اپنے لہجے میں کرے. اردو کی چاشنی اور خوبصورتی ختم نہیں ہوتی. تو اردو سے ہمیں بڑا پیار ہے. میں آج آپ تمام لوگوں کا بہت زیادہ مشکور ہوں، اور بہت ہی زیادہ حوصلہ آپ نے دیا. آپ نے حوصلہ صرف برشور میں پیغام نہیں دیا، یہ پیغام آپ کا برشور سے ہوتے ہوئے پشین سے ہوتے ہوئے کوئٹہ، بلوچستان اور پاکستان اور ایشیا میں جا رہا ہے. آپ نے اپنے وطن کے دفاع کی تجدید کی ہے. آپ نے یہاں کھڑے ہو کے اپنے وطن کے سپہ سالار جنرل عاصم منیر کو اپنے وفا کی، وطن کے ساتھ وفا کی تجدید کروائی ہے کہ جہاں آپ کھڑے ہوں گے، جس وقار کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، جس حیا کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، جس کلیئرٹی کے ساتھ آپ کھڑے ہوئے، تو برائے مہربانی اپنے فوج کی تعداد بالکل دنیش نے درست کہا 7 لاکھ نہ بتایا کرے. ہم 24 کروڑ آپ کے کارواں کے سپاہی ہیں. تکلیف معاف سر. د دې بعد اخري د سی ایم صاحب تقریر دی، بیا بل منظور هم زه ډوډۍ به م خور. خانجي وایي چې یو سړی د ځای ونه ښوري، یو سړی هم چې څوک روان دي پر هغه ځای دې کښېني. اس وطن کا دفاع، یہاں کا امن، چاہے وہ کسی بیرونی ہندوتوا کا جارے ہو یا اس کے ایجنٹ، اس صوبے میں، خیبر پختونخوا میں، سندھ میں، پنجاب میں، کہیں بھی ان کے ایما پہ معصوم لوگوں کی جانیں لینے کا جو سلسلہ انہوں نے کھولا ہوا ہے، اس میں بھی آپ ہمیں شانہ بشانہ اپنے سپاہیوں کی طرح پائیں گے. قدم بڑھائیں تا قیامت، قبر تک، اس خون کے آخری قطرے تک. پاکستان ہمیشہ زندہ باد، اور ہم آپ کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے. یہ کاکڑ عوام، ترین، سید، اچکزئی، پشتون، بلوچ، یہ ہمارے قبائل ہیں. بگٹی، مری، کرد، مینگل، لانگو، یہ سارے گلدستے آپ کے ساتھ ہیں. جن کا یہ خیال تھا کہ بلوچستان خاکم بدہن پاکستان سے دور ہونے والا ہے، جن صاحب آپ نے کہا تھا کہ ان کی 10 نسلیں اس کو پاکستان سے دور نہیں کر سکتی. مجھے یقین ہے اس جوش اور ولولے کو دیکھ کے آپ اس 10 نسلوں کو 100 نسلوں کے ساتھ اطمینان کے ساتھ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ 100 نسلوں تک یہ پاکستان کا بال بھی باقا نہیں کر سکتے. بہت شکریہ، والسلام. کښېنئ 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 اخري تقریر پاتې دی.